د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لچه خو اخواله د نوریدونکو د جون شلمه د کډوالو نړیواله ورځ هغه څه چې هر کال په افغانستان کې په اړه بحثونه کیږي او د لاسته راوړنو او ستونزو یادونه ترې کیږي. سږ کال بیا هم دا ورځ په داسې حال کې نمانځل کیږي چې د کډوالو په برخه کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ یو تازه راپور خپور کړی. دا وایي چې 2.5 میلیونه افغانان لا هم په نورو هیوادونو کې ژوند کوي او یا په افغانستان کې د شته ستونزو له امله بیرته راتګ ته زړه نښه کوي. په دغه راپور کې راغلی دي چې د سرپناه، خوړو، معیشت، د دندو فرصتونو نشتوالی، د ځمکو او استوګن ځایونو کموالی او په هیواد کې دغه شته امنیتي بحران او یا هم دې ته ورته شته وضعیت د دې سبب ده شوی چې ډیری افغانان زړه ښه نه کړي چې افغانستان ته راشي. باوجود د دې چې ډیری افغانان زړه نه ښه کوي افغانستان ته راشي، اوس هم له بده مرغه ډیری افغانان په دې لټه کې دي چې څنګه له هیواد څخه ووزي او د یو څو ورځو لپاره سکه آرام ژوند ولري او یا هم له هغو ولایتونو څخه چې هلته جګړه شته، هلته د بیکارۍ کچه لوړه ده، هلته فقر ده، هلته نورې ناخوالې دي. هڅه او هان د دغو افغانانو دا ده چې خپلې مینې پرېږدي او د هیواد په هغو نورو امنو سیمو کې میشته شي چې هلته بیا څه نا څه دغه امکانات شته، یعنی د کار زمینه ښایي ورته یو څه نا څه برابره اوسي، فقر دومره نه وي اوسي لکه څنګه چې د دوی په هغه کلیوالو سیمو کې ده، امنیت دومره خراب نه وي لکه چې د دوی په کلیو بانډو کې ده، خو دوی نسبي ځان آرامه احساسوي. په ټوله کې پر دوی مسایلو باندې بحث لرم چې بالاخره یوازې او یوازې پر راپورونو باندې باید بسنه وشي که افغان حکومت او تر څنګ یې هغه نړیواله ټولنه یا هغه ټولنې چې په اړوند برخه کې یعنی د کډوالۍ او د مهاجرو په برخه کې کار او مسؤلیت لري، دوی څه باید وکړي، دوی هغه میکانیزمونه او هغه تګلارې باید رامنځته کړي چې ستونزه پرې حل شي او یوازې په راپورونو، شمیرو، ارقامو باندې ښایي چې دا ستونزه حل نه شي. د لا بس لپاره سکه له ما سره میلمه ده ښاغلی غلام علي بریال صاحب، په دې لږ تاسو هم ملتیا وکړي. بریال صاحب سړی مشي خر ستاسو هم دقیقا په یاد اوسي، خصوصا په دغه ولس کلنه دوره کې هر کال د کډوالو نړیواله ورځ لمانځل کیږي، خصوصا په افغانستان کې بیا دغه ورځ یو ډول بل ډول لمانځل کیږي. ولې تر ننه پورې هم موږ د کډوالۍ له ستونزو څخه نه یو بېغمه شوي او یا هم د کور دننه د بې ځایه شویو له غمونو هم موږ نه یو خلاص؟ ستاسو په باور اصلي علتونه یې څه دي چې موږ پر هغو میکانیزمونو باندې غور نه کوو، پر هغو تګلارو باندې غور نه کوو چې دغه ستونزه مو بنیادي ورته حل کړي؟ او مثلا د جنګ مسله، که په افغانستان کې جنګ ختم شي نو طبیعي خبر ده چې هیڅ افغان به زړه ښه نه کړي چې حتی په ګاونډي پاکستان ته لاړ شي، او یا هم که د فقر سطح ټیټه شي بیا هم ډیری افغانان خوشحاله نه دي چې بهرنیو هیوادونو کې د مزدورۍ لپاره سکول شي. ستاسو په باور پر اصلي میکانیزمونو باندې غور او فکر نه ده شوی او یا دا ده چې رښتیا هم موږ دغې برخې ته ژمن نه یو؟ تر هر څه د مخه تاسو، ستاسو تخنیکي همکارانو او د کابل نیوز درنو لیدونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. حقیقت خدا دی چې د دغه څو کلو په جریان کې، یعنی که ووایو چې د 40 کلونو په جریان کې چې افغانستان په دغه سخت مشکل باندې اخته دی، هغه معنا ده چې کډوالي ده، مهاجرتونه دي، او بالاخره دغه ټولې راپیشي سړی مشخص ویلی سي چې د ناامنیو او بیوزلیو او بیکاریو اساسي عاملونه دي چې د افغانستان خلق او خصوصا ځوانان یې اوس دې ته را مجبور کړي دي چې دوی باید و د باندې ته خپل مهاجرتونه او کډوالۍ وکړي. در حالی چې پر دې باید
پداسې حال کې چې افغانستان د طبیعي زیرمو اساسي مرکز دی او هر څه طبیعي زیرمې په افغانستان کې وجود لري. په ډېرې خواشینۍ سره چې د دغه مشکلاتو او کډوالیو مهاجرتونو بیکاریو بیوزلیو مخه یې ونه نیول، علت دا و چې موږ یا د افغانستان حکومت او دولت دې ته متوجه نه سو چې اساسي عملونه په ګوته کې او د اساسي ستونزو د حل دپاره لارې چارې وسنجوي، چې هغه لارې چارې تنها و تنها د افغانستان د اقتصاد د تقویه کېدو، یعنی که د افغانستان اقتصاد غښتلی سوی وای او په افغانستان کې د بیوزلۍ د قرار قرار راکښته کولو او د بیکاری د آیسته آیسته د له منځه وړلو دپاره یې د طبیعي زیرمو څخه چې موجودې وې استفاده سوې وای، نو په هغه صورت کې کېدلی سول چې اقتصاد غښتلی سوی وای، قوي سوی وای او خلکو ته هم د امنیت شرایط په کراره کراره اساسي لارې پیدا سوي وای چې څنګه وکولی سو چې امنیت هم په زمن کې راسي د اقتصاد سره، نو کېدلی سول چې دغه ستونزې چې دا اوس یې موږ لرو او دوه نیم میلیونه لا چې اوس هم موږ ما پرون چې واورېدله زه فکر کوم چې وزیر د مهاجرینو 5 میلیونه یاد کړله چې په دنیا کې افغانان مهاجر دي او خصوصا د دغه یوه یو نیم کال په جریان کې د هغه ملل متحد وویله چې 2 لکه په دغو وختونو کې د افغانستان څخه د باندې وتلي دي. دا چې په دغسې شرایطو کې څونه په اوبو کې غرق سوله، څونه په لارو کې مړه سوله او له منځه ولاړه، څونه دا اوس په لارو کې بند پاتې دي، دا هغه اساسي مسایل و چې باید د افغانستان دولت پر دې باندې کار کړی وای. هغه اصلي فکټورونو ته چې باید پام شوی و او باید پام شي هغه اقتصاد او امنیت. زما پوښتنه دا ده چې لومړی امنیت ډېر اصلي او اساسي فکټور ګرځېدلی شي که اقتصاد؟ اوس وګورئ مثلا د زیرمو په برخه کې موږ اوس هم استخراج لرو، اوس هم د زیرمو کیندنه لرو، ولې متاسفانه دغه استخراج او دغه کیندنه بیا شخصي او مافیایي سیستم پورې اړه لري؟ حکومت هغومره توانایي او وس نه لري چې دا هر څه تنظیم کړي، علت یې بیا هم ناامنۍ دي. تاسو فکر نه کوئ چې لومړی شرط باید په هیواد کې امن او ثبات ټینګ شوی و تر څو بیا اقتصادي خوځښتونو ته هم زمینه برابره شوې وه؟ کله چې اقتصادي خوځښتونو ته زمینه برابره شوې وه دلته نو بیا لومړنی فکټور چې امنیت ده هغه به خوندي وه، بیا به دلته هغه افغانانو هیڅکله هم زړه نه ښه کاوه. له دوو اړخونه، یو د دوی ژوند به خوندي وه، دویم دا چې د دوی هغه مالي اړخ به هم زمونږ د اقتصادي خوځښتیا له امله به هم خوندي و. یعنی اصلي فکټور ستاسو په نظر امنیت که اقتصاد؟ زه فکر کوم چې ډیر وختونه چې که سړی خپل په ټولنه کې وګوري او موږ چون د کارګرانو نمایندګي کوو په ساده الفاظو کې هم موږ ذکر کوو، زه فکر کوم چې اقتصاد ته باید زیاته توجه سوې وای. ولې؟ دلیل چی شو؟ دلیل داو چی د دغول سو کلو پا جریان کی هاگه پریمانه پیسی چی دنیاوالو دلتا پا افغانستان کی باید پر اساسی زیر مو باندی لگویلی وی و نلگی دلی، یو خبره. او بل خبره داو چی از مشخو پاید کیجی او دا باید هیچ کلهیر نکو چی پا اولو دو درو کلو کی یو چه دغه اقتصادي مسایل د افغانستان حل و، ډیر پکرو او بیوزلی په هغه کچه چې نن وجود لري 14 کاله 15 کاله مخکې وجود نه درلودی. نو که چیرې د دغو پیسو څخه پر اساسي زیرمو باندې
تکسر وای او د افغانستان اقتصاد غوړېدلې وای او اقتصادي مسایل ته زیاته توجه کړې وای زه فکر کوم چې کېدلای سول چې د غننننې پریمانه تاریخ چې بل اخره انسانان یې تباه کړله او د بدبختۍ سره یې مخامخ کړله د دې مخه نیول کېدله او همدارنګه کېدلای سول چې سرکونه په پراخه پیمانه تر کلو محلاتو پورې غځېدلي وای او هغه څه چې په افغانستان کې تولیدېدل لکه غنم جواري ابوبات میوجات د هغوی دپاره یې بازارونه پیدا کړي وای او سړې خونې یې هلته جوړې کړې وای دا پیسې یې پر هغه مصرف کړي وای او دغه ساتل سوي وای په هر وخت کې چې ضرورت د بازار پیدا کېده هغه یې بازار ته وړاندې کړي وای او پریمانه اوبه چې په افغانستان کې وې د هغوی څخه یې درست او معقوله استفاده کړې وای بندونه یې پر جوړ کړي وای ولې یې کښلي وای بغراوې وجود درلودی نو نن موږ دې ته نه مجبوره کېدلو چې کډوالي وکړو اقتصاد ډېر تاثیرات لري هغه کېدلی سي چې هر څونه چې په یو کورنۍ کې که افغانستان بریا صاحب بښنه غواړم یو مثال غواړم چې شریکې کړو سره ستاسو نظر هم پرې غواړم د طالبانو 15 کلنه یا 4 کلنه تقریبا 15 کلنه دوره تر ټولو غریبه دوره وه په افغانستان کې اقتصاد خورا زیات ضعیف و د خلکو حتی زما هم ښه په یادیږي چې کورنۍ به د 5 ډوډیو د اخیستلو لپاره څکه ساعتونه د نانبایانو تر شا تیرول تر څو هغه کارت چې موسسات ورکړی و او هغه ډوډۍ ترلاسه کړي اقتصاد خورا زیات ضعیف ولې په دغه سطحې چې نن موږ تاسو هم ورته اشاره وکړه چې فقط په دې وروستیو کې تر 2 لکو تر 3 لکو حتی تر 500,000 افرادو موږ کولی شو چې ووایو چې بهرنیو هیوادونو ته تګ ته مجبور شوي دي دا به هم مبالغه نه وي موږ د دې شاهدان یاستو پرون د طالب وخت کې دومره اقتصاد قوي نه و ولې موږ باوجود دې هم په خپل هیواد کې پاتې شوي وو او پاتې کېدلو علت ستل څه و چې امنیت خوندي و نن موږ هغه حالت نه لرو موږ که څوک یې مني که نه مني زموږ اقتصاد ښه شوی دی څه ناڅه د کار زمینه برابره شوې ده پرمختګ مو کړی معرف سم شوی دی صحت مو سم شوی دی دې ته ورته هغه اقتصادي خوځښتونه څه ناڅه را ایجاد شوي دي خصوصي سکتور پر پښو باندې درېدلی ده ولې نن بیا هم زه د یو افغان په توګه لیوالتیا راکې ډېره پیدا شوې چې زه باید هیواد پرېږدم او خوندي ځای انتخاب کړم ځکه چې امنیت مې خوندي نه ده تاسو فکر نه کوئ چې اقتصادي مسائل د افغانانو لپاره څه ښایي دومره مطرح او لومړیتوب ونه لري لکه امنیتي مسائل زه ستاسو سره موافق یم ولې ما پر اقتصاد باندې زیات خبره وپیچله هغه په دې مفهوم باندې چې که امکانات وجود ولري او د یو چا اقتصاد په شوي نو هغه ډیر وختونه په یو کار باندې مصروف کیږي یعنی زمینه د کار ورته د کار شرایط ورته آماده دي ولی خبره دا چې امنیت هم اساسي مسله ده او اولینه مسله ده چې باید امنیت هم وي اوس خبره دا ده چې د امنیت دپاره هغه څه چې ضرور وه زما په یاد کیږي موږ تقریبا 4 کاله مخکې پر امنیتي مسایلو باندې د سولې د خبرې اترو په دغه باندې یو 4 نهادونه او د ملل متحد معاونیت پر دې باندې کار کاوه هغه تخنیکي همکاري وه موږ چې د افغانستان په 4 ولایتونو کې وضعیت مطالعه کوي هلته هم مشکل داو او دا ویل کېدله چې په خواشینۍ سره چې یو تعداد توپکواله خلک وجود لري چې هغوی اصلا دغه اکثره انسانان دې ته مجبوره کړي دي چې د یوه ځای څخه بل ځای ته او حتی د باندې ووزي زما په خبره باندې پوه شولې دا خو به نو زموږ په لاس کې خبره وه د افغانستان د دولت او حکومت په لاس کې خبره وه ولې دو خبرو ته هغه وخت زیاته توجه ونه سوله
وسم خبر داده که په افغانستان کې امنیت راسی طبیعي خبر ده چې د امنیت سره سم اقتصاد هم غوړول کیږي او کاری زمینی هم برابریږي او هغه څه چې موږ لرو که په زراعت کې دي که په صنعت کې دي که په معدن کې دي هغې سم استخراجولی سو او سم استفاده ځینې کولی سو. اوس خبره دا ده ګوره، دا به هیڅکله نه هیروو. اوس په افغانستان کې دغه پریمانه معدنونه چې دي، آیا هغه په قانونمنده توګه سره هغه استخراجیږي؟ د هغوی څه خو اوس هم په جنګ کې استفاده کیږي، ګټه هغه خلک وړي، او یو څو مافیا کړۍ دي چې د هغوی په لاس کې دي، هغه یې استخراجوي او هر څه چې حکومت دغه حاکمیت خو باید تامین کړی. یعنی جګړه د دې سبب شوې ده چې موږ قانونه غیر قانوني استخراج. بله بله بله، جګړه دې مسله به انشاءالله بیا هم بس ولرو. له موږ سره اړیکه ده ثناءالله. مهرباني صاحب ستړي مشئ. بلې بلې ورور، تاسو په لیکه کې یاستئ که زما غږ اورئ؟ مهرباني. بلې، فکر کوم تخنیکی ستونزه به اوسي او یا هم چې اړیکه به پرې شوې وي. مهرباني که تاسو په اړیکه کې یاستئ. مهرباني. بلې بلې، مهرباني. فکر کوم چې تخنیکی ستونزه ده. تاسو بیا کوشش وکړئ له موږ سره، انشاءالله چې ستونزه به حل وي. د خپرونې موضوع د کډوالۍ ستونزې دي چې افغانان ورسره لاس او ګرېوان دي، نه یوازې کډوالۍ بلکې د کور دننه د بې ځایه شویو مسله چې واقعا دردونکي حالت سره دوی مخ دي. څنګه کولی شو پر کومو میکانیزمونو باندې رښتیا هم دغه ستونزه تر ډېره حده پورې حلولی شو؟ دا خو چې له منځه نه شو وړی، ولې هڅه مو به دا وي چې موږ یې تر ډېره حده پورې حل کړو. تاسو هم کولی شئ له موږ سره خپل نظرونه شریک کړئ. که ستاسو نظرونو کې داسې څه وي او زموږ په خپرونه کې داسې څه وي چې حکومت یې واوري او پر دغو مسایلو باندې غور وشي، که رښتیا هم خدای کول دا ستونزې بې کمې شي. بریال صاحب، تاسو هم بیا اشاره وکړه چې صنعت، اقتصاد او امنیت د دې خواته د بیکارۍ مسایل هغه څه دي چې واقعا هم چې په دغه پدیدې باندې خورا زیات اغیز درلودلی ده. په دې اوولسو کلونو کې چې کار شوی ده، اوس شمیرې وایي چې ډیری کسان راغلي هیواد ته، خو د دغه ډیری کسانو تر څنګ بیا ډیری اوس پښیمانه دي چې ولې راغلي یو، او یا هم ډیری د کور دننه پر دې تمه دي چې بیرته موږ باید لاړ شو. دې ته ورته دغه دغه ستونزې رښتیا هم پر کومو میکانیزمونو باندې حل کیدای شي؟ ستاسو نظر به انشاءالله ځان سره ولرم. فقط یوه لنډه دمه لرو تخنیکي همکاران ماته د وقفې اشاره کوي. درنو لیدونکو، ستاسو ملتیا غواړم. یوه لنډه دمه لرو.